الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د کلاس 10 mathematics exercise 2.1 question number 3 په دې لیکچر کې نن سالو کو په دې question کې وی for what value of k the roots of the following equation are equal وی د دې k په ځای باندې کوم ویلیو راشي یا کوم ویلیوز راشي چې دا د دې د روټس چې د equation هغه سي هغه equally نو دا equal roots پته مونږ ته څه نه لګي مونږ ته ډیسکریمنټ نه لګي ډیسکریمنټ چې کله greater than 0 نو په هغه صورت کې roots چې هغه unequally او really او چې کله ډیسکریمنټ less than 0 نو roots unequally او imaginary او چې کله ډیسکریمنټ equal to 0 نو په هغه صورت کې roots چې هغه equally نو کله د دې ډیسکریمنټ د 0 برابرۍ نو د دې roots به هغه به equally نو ټول اول موږ د ډیسکریمنټ معلوم کو ډیسکریمنټ چې معلومو د a b او د c ویلو معلوم کو a ویلو د x سکوير کوفیشنت یعنی 1 b ویلو د x کوفیشنت یعنی k او د c ویلو کانستنت یعنی 9 ډیسکریمنٹ از ایکوال ټو b سکوير ماینس 4ac یا ډیسکریمنٹ از ایکوال ټو b په ځای بولېږي k سکوير ماینس 4 انټو د a په ځای 1 او د c په ځای 9 d is equal to the k square minus 4 multiplied by 1 4 or 4 multiplied by 9 36 k square minus 36 کچرتا د 0 برابر شو نو په دې صورت کې بعد د دې equation roots چې دي هغه به equal 0 به کله برابري k square به برابر شي minus 36 به رائټ سایډ ته راولو نو plus 36 بشي یا کوم k معلومو نو سکوير ختمولو لپاره موږ سکوير روټ نو دواړه سیټ ته سکوير روټ والو دا به ختم شي k به برابر شي plus minus 6 6 multiplied by 6 is equal to 36 minus 6 multiplied by minus 6 is equal to 36 نو د k ویلو که 6 راشي یا minus 6 راشي د دې equation roots وا equal که 2 نمبر جز ته موږ وګورو نو دلته د a ویلو دا 12 د b ویلو k دا او د c ویلو 3 ده دلته به ډیسکریمنټ برابرۍ د b سکوير ماینس 4ac ویلو به پټ کو b په ځای ولګي k سکوير ماینس 4 انټو a په ځای 12 او د c په ځای 3 یا k سکوير برابر شي 4 multiplied by 12 48 48 multiplied by 3 144 144 144 ها کچرتا k سکوير ماینس 144 د 0 برابر شي نو د دې equation چې کوم روټس دي هغه به equal ځکه ډیسکریمنټ به 0 شي یا k سکوير به برابر شي ماینس 144 به رائټ ته راشي نو پلس 144 شي یا k سکوير سکوير روټ از ایکوال ټو 144 سکوير روټ سکوير روټ ختم k برابر شو پلس ماینس 12 12 multiplied by 12 is equal to 144 یا minus 12 multiplied by minus 12 is equal to 144 او دریم چې موږ سره هغه x square minus 5x plus k is equal to 0 نو دلته a ویلو 1 دا b ویلو minus 5 او د c ویلو k دلته به ډیسکریمنټ برابرۍ د b square minus 4ac یا b په ځای ولګي minus 5 whole square minus 4 into the a په ځای 1 او د c په ځای k د نسره راځي plus 25 minus 4 multiplied by 1 multiplied by k 4k یعنی 25 minus 4k چې د 0 برابر شي نو ډیسکریمنټ چې د 0 برابر شي نو روټس وا equally minus 24 به رائټ ته راشي نو minus 4k پاتې شو is equal to 24 چې رائټ ته راشي نو minus 25 چې رائټ ته راشي نو څه بشي minus 25 بشي minus د minus سره ختم 4k برابر شو plus 25 یا 4k divided by 4 is equal to 25 divided by 4 دا ختم شو د k ویلو رااله 25 over 4 چې کله k ویلو 25 over 4 نو د دې equation roots چې دي هغه به equal